الرحمن الرحيم اذهب لارشا إلى فرعون تا انه طغى یقینا د سرکشی کړی دا. قال وی موسی علیہ السلام رب اشرح لی صدری ورب زما کلاو کی سینه زما ویسر لی امری وسان کی ما تکار زما واحلل عقدة من لسانی او پرانزی غټه د جبی زما یفقهوا قولی چې پوشی دی په خبره زما باندې. وجعل لی وزیرا او ګرځې مال را بوجو چتون کې من آلی د آل زمانا معاون د آل زمانا هارونا چې هارون علیہ السلام دے اخیر اور زما اشدد بی ازری مضبوطه کی بد سرام لازمام وجع شرکو فی امری او شریک کی دل را پکار زما کی کینو سبحک کثیرا دا چپا کی بیان گستا ډیرا ونذکرک کثیرا او یاد کو تعالی را ډیرا انکا کنتا یقینا نیت بنا پمونگ بانی بصیر لیدن کے. قال اوی اللہ قد اوتیتا تاکی سرا درکڑی شتا تا سولکا آغا چی غختلیو تا یا موسیٰ و موسیٰ ولقد مننا علیک مرتا اخرى تاکی سر احسان کڑو مون پتا بانی او زلبلا از اوحینا کل چیز رکی واچولا منگا الہ امکا مورستاتا ما یوحا آغا چیز رکی اچول منگا یا سناشنا دی آغا چیز رکی اچولی دی منگا.